د پی اس اس کمپانی څخه ستاسو غوښتنه چی ده؟ والا ما بسیاری کمپانی را خوش دارم، چون ما یک طفل معیوب دارم. از روزی که کمپانی آمده راستی به واقعیت ما هم زندگی ما تغییر کرده، به خاطر که بسیار دختر من لوکفتر خوب میکنن، سپورت ورکرها میاین کارش میکنن و پروگرامایی که میبرنش هفته یک بار در هر جایی که پروگرام باشه میخواینش و دخترم از اینمی پروگرام که لذت میبره، من از این پروگرام لذت میبرم، بسیار خوش میبرم. اغزوان چی دی وطن پدر سوزیگی کسر زله په مخلیږي پورته کیږي، کسر زله په مخلیږي پورته کیږي، ما تر سر زله قربان او صدقه کړم چې د مرګ په پلنا و لاس خوځیږي. تشکر میکنم از کمپنیتان، همچنان از خودتان. درنو لیدونکو د پروګرام په دې څنډه کې د خوشحالي ډیر ځای دی چې نن په دې پروګرام کې موږ شکوفه جان باختري پیدا کړی چې دا د شعر او شاعري په برخه کې ډیر ښه ځانګړی ځای لري. د دې سره به د ننني پروګرام په اړه باندې پوښتنه وکړم چې دا ننني پروګرام ته هدف یې څه و، په څه موخه راغلی ده؟ خوشحال هستم که با شما به اصطلاح سر خوردم. من امروز به این برنامه آمدم به خاطر که یک برنامه بسیار خوب را یا برگزار کردن. خوشبختانه چه یک آب و هوایی است و چقدر خوب است که خود از این چقدر تاثیرات خوب برای کسانی که روحاً میخواین در اجتماع بیاین و از این حالتهای روحی براین چقدری کمک کننده است. ما میخوایم از طریق تلویزیون شما همچنان بگوییم، چون یک تلویزیونی بسیار پربیننده است و من یقین دارم که مردم ما ایره میبینه برنامه را. باید بگوییم که کسانی که در خانه اطفال مریض دارن که ناتوانی جسمی دارن و کسانی که نمیتونن کارهای خودشان انجام بدن، میتونن از با امی دفتر در تماس شوند که اینا یک زمینه، یک پل ارتباط با دولت در حقیقت به یا قائم میکنن. تاسو ته به زه وښیم چې په دې پروګرام کې دلته د پی اس اس له لوري چې دا کوم پروګرام جوړ شوی په ډېر لوړه کیفیت باندې، یعنې په ډېر قیمتي موټر ځای پر ځای شوي دي. دا موټر تاسو وګورئ، دا بی ام دبلیو موټر دی. د دې موټر لپاره تاسو وګورئ چې دلته دغه موټر چلونکي چې څوک موټر چلوي د هغوی جامې هم دلته موجودې دي او د دې تر څنګ هغه ځانګړي لباس یا ځانګړي خولۍ هم لري او دا ځانګړي جامې لري. Hi, what's your name? My name is Murtaza. PSS has done a good job in 2023, so I'll expect them to continue this progress that they've done so far in 2024. So good job. د دې پروګرام په اړه به زه یو بل احساس درته دا وایم درنو لیدونکو چې دا لمبرګیني موټر چې تاسې ګورئ زه پکښې کښېنستم، ما یو ډېر په زړه پورې او ډېر ښه احساس کوي، ځکه د دې موټر قیمت چې دی تقریبا څه کم 1 میلیون استرالیایي ډالر دی او دغه موټر چې هم نن د معلولینو لپاره او د خلکو لپاره د پی اس اس کمپنۍ لخوا څخه نندارې ته ایښودل شوی و. خداوند اجر بتشانه. دیگه امروز هم آورده میشانه که موترها را سعی کنه، شوق موتر داره. بله. دیگه پروگرام های خوبی میگیرن، برای روح از اینا تاثیر دارن. از هر نگاه ما خوشحال هستیم با این کمپانی. بازم در آینده همچی پروگرام های داشته باشن، به خاطر اولادهای ما اشتراک بکنن، رویشان شاد بشه. درنو لیدونکو، تاسو د پی اس اس له لوري د پی اس اس کمپنۍ له لوري دا جوړ شوی پروګرام وکتئ. نو زموږ نننی پروګرام په همدې ځای پای ته رسېږي، خو زما د همدې موټرو څخه زړه نه ځي. زه په همدې موټر کې پاته کېږم. تاسو چې هر چیرې یاست، زه تاسو پر لوی او مهربانه خدای سپارم. تاسو په سټوډیو کې زموږ له همکارانو سره پاتې سئ. زه به په همدې موټر کې همکارانو ډیر زیات تشکر د دې راپورتاژ نه. ډیر ښکلي معلومات او ډیر ښکلی پروګرام جوړ شوی و معلولینو ته. بله بله.
خب عزیزان بیننده، درباره صحت روانی هم چند کلمه صحبت‌های داریم که اول بشنویم که دکتر وجیهه عظیمی در رابطه چی میگن خدمت ما شما. بله. باز خواهد گفتیم قسمی که همه ما و شما باید بفهمیم که صحت روانی یا mental health بر هر کدام ما و شما اهمیت بسزایی داره و ما باید همیشه متوجه صحت روانی خود باشیم، چون هر انسان از صبح تا به شام مصروفیت های دارن که چی فامیلی باشه، چی کاری باشه، چی اجتماعی باشه و ما و شما باید متوجه صحت خود باشیم که در جریان این فعالیت ها گاهی ناگاهی ما و شما با استرس های مواجه میشیم که شاید با خبر نباشیم، اما باید با امی معلومات ها خود ما را از این استرس ها دور داشته باشیم. بله دقیقاً. مصاحبه را همکار عزیز ما مریم خاموش با یک خانمی که در این بخش درس خواندن به نام مریم، اردوشان تقریبا هم نام هستن ولی کم یک تلفظ افغانی داره یک تلفظ خارجی که با مریم شود اینا صحبت کردن و مریم در رابطه با صحت روانی یا mental health کلمات سودمند را اجرا گفتن و برای ما تقدیم میکنن و هم میبینیم. Hello everyone, I'm here with Mariam. Hi Mariam, thanks for your time. Thank you. First of all Mariam, can you tell us what is mental health? So mental health, in Western culture we talk about mental health as opposed to physical health. So physical health is, we think about your body and things that you go to the doctor for, and mental health is what's happening more in your head, so in your psychology, with your mood, your feelings, your emotions. And mental health issues are what we call it when you're having some kinds of problems with your feelings, with your relationships, things that are not to do with your physical body. Do you think it's challenging working with the people who has mental health experience issues? It can be challenging because it's not always as clear as a physical health issue where you can see, okay, it's a broken leg or it's a bacteria. It's harder. We don't know so much about the brain. The brain is, we're learning more all the time from neuroscience about the brain and about the connections between the brain and the body. But it can be more difficult because what happens inside our heads is very personal, very private, and it can be hard to know. And that's why, as a counsellor, we spend most of our time listening, 80% of the time listening and just trying to understand what's happening for someone and looking for signs that something is really wrong. So if someone is having trouble doing what they would normally do, then that's a red flag, you know. Or if they're not enjoying the things they normally enjoy, that can be a sign of some problems. And just trying to really empathize and be there with the person is our most important job, so we can really try to understand what's happening, because we can't do an X-ray and see what's wrong. What do you think, how positive thinking is affected to the mental health? So there is a whole field called positive psychology and lots of research into the idea that if you think positively, you can improve your mood. And that can be something helpful for people. They've done research, for example, on gratitude. So the idea of being grateful, and if you're struggling, if you're feeling low, something that they found scientifically can be helpful is spending time every day to think about 3 things that you're grateful for. And they found that this does help people. It doesn't help everyone, but it can be useful. Oh, yes, I agree with you. What do you think? What's the situation about mental health in Australia? I think it's difficult at the moment. And like across the world. But in Australia, people are facing lots of problems, such as
the rising cost of living. Things are very expensive, and this causes a lot of stress. People don't know, how they're going to pay the bills and pay for food, and this makes their mood very low. Lots of people became very isolated during COVID-19 pandemic, and still, and that's making people feel unhappy. So there are a lot of worries in the world, and people are struggling, I think. Yeah, and especially in Australia. I think so. Yeah. Last question: how you can get support? Is there any organization you can get support in Australia? Yes, so there are some fantastic organizations. Too many for me to name now, but some really good ones. There's an organization called Beyond Blue. Okay. They have a helpline and also lots of resources online. You can find out about mental health, and also Mind Australia. And then depending on what your experience is, there are some other really useful helplines, like if you're experiencing grief and loss, if you've lost somebody or something, you can call Griefline. So there are lots of organizations, and there are also things that you can do for yourself. I would say the most important thing is talk to someone that you trust, spend time with loved ones, with friends, and look after yourself. Sleep, eat healthily, do some exercise. These things can really help boost your mental health. Yeah. Thank you so much for all useful information. You're welcome. Thank you for having me. And thanks for your time. We are going back to studio. د خبرونې په دې برخه کې زمونږ ګران همکار شیره جان رحمانی یو ډیر خسته او ډیر ښکلی شعر دکلمه کړی چې ستاسو توجه ورته راګرځوو. بله دقیقاً شعر زیبایی که شیره جان دکلمه کردن برای ذهنهای ما آرامش بیشتر میبخشه. این آخرین بخش برنامه است. البته بعد از او باز ما هستیم دوباره و چند کلمه آخر برنامه رو برای شما عزیزان تقدیم خواهد کردیم. نړۍ مننه ګرانو همکارانو، د جهاني صاحب یوه پارچه شعر تاسو درانه حضور ته وړاندې کوم. څو شپې د سر پر سر مې د جانان خوبونه وینم، څو شپې د سر پر سر مې د جانان خوبونه وینم، د عمر پر ورغوي د هجران خوبونه وینم. تعبیر مې د یوسف سره د ستورو سفر یووړ، تعبیر مې د یوسف سره د ستورو سفر یووړ، په سپینه لمن تور یم د زندان خوبونه وینم. له خپله بخته ژاړم له چا مې ګیله نسته، له خپله بخته ژاړم له چا مې ګیله نسته، په غیږ کې د ساحل چې د طوفان خوبونه وینم. کلونه مې پر لار د انتظار کړې تیارې سپینې، کلونه مې پر لار د انتظار کړې تیارې سپینې، د خپل خیال په غبار کې د کاروان خوبونه وینم. نصیبه ما دې سرې سترګې لیدې چې مې ویله، نصیبه ما دې سرې سترګې لیدې چې مې ویله، په غیږ کې د غونچو مې د خزان خوبونه وینم. څو شپې د سر پر سر مې د جانان خوبونه وینم، د عمر پر ورغوي د هجران خوبونه وینم. د اوښکو فوارې مې د قسمت پر تندي کښلې، د اوښکو فوارې مې د قسمت پر تندي کښلې، چې ته راسره نه یې د باران خوبونه وینم، چې ته راسره نه یې د باران خوبونه وینم. ما پرېږده په ټولۍ د لیونو کې به درځمه،
ما پرېږده په ټولۍ د لیونو کې به درځمه په شرنګ د زولنو کې مې د ځان خوبونه وینم شیبه د لیونتوب مې کله ځوانه سي په زړه کې شیبه د لیونتوب مې کله ځوانه سي په زړه کې د سوري په ګودر کې د پیزوان خوبونه وینم یو زړه د جهاني دی لیدلی د غم ساندو یو زړه د جهاني دی لیدلی د غم ساندو په اوښکو شپه بیده کم د ګریوان خوبونه وینم د عمر پر ارغوي د هجران خوبونه وینم په سپینه لمن تور یم د زندان خوبونه وینم په سپینه لمن تور یم د زندان خوبونه وینم. ماشاءالله شهیره جان عزیز، بسیار تشکر از شعر زیبایتان که اجرا کردین. سپاسگزار هستیم. خدا کنه که این برنامه ما، این برنامه این بار ماه 14 ما طرف توجه شما قرار بگیره و گرفته باشه. هر حرف و هر نظر و پیشنهاد و انتقاد سالمی که دارین شما میشه که به این شماره برای ما بفرستین. با فرستادن نظریاتتان برنامه خودتان را میتونین بیشتر تقویت بکنین. در آخر پیش ازی که خداحافظی بکنین باز هم از اسپانسرهای برنامه تشکر میکنیم. از کمپانی PSS، پرو تایلینگ ویکتوریا و کابل ریسپشن اظهار سپاس. تشکر عزیزان بیننده که با ما بودین. چشمهای زیبایتان را به برنامه ما دوختید. ما سپاسگزار شما هستیم. شما میتونید که این برنامه را روی کانال 31 در استرالیا و یا جاهای دیگه میتونید که ما تلویزیون ملبورن را گوگل کنین و ما را پیدا بکنین. عزیزان بیننده، خدا کنه برنامه امروز ما مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا برنامه بعدی زندگی خوش بر هر کدام شما آرزو میکنیم. خدا نگهدار. خداحافظ. سلام. ما تلویزیون ستاسو د زړونو اواز